رابع دقو ماريانو يو داريس راكا يا عمر راكا ويا عمر عبد العزيز راكا الهي استاد قدرتنا ود جمال بخاطر استاد رحمت استاد لوي استاد كمال بخاطر رب زما د محمد رسول الله بخاطر د نازولي ابراهيم خليل الله بخاطر بيبي مريم بيبي اسيا بيبي عائشه بخاطر پروردگار د مكي او مدني بخاطر دین او مذهب پختو او خاور می خوندې وساتي د تاریخ پانه می زری نه بایوندې وساتي زما د کړو گناهو درته توبه لګوم د خپل ولست سرکشی درته سجده لګوم د سلویح کاله زما کور سیخ کټومبل عربا د جنگ لوبغاړو زما ورور سیخ کټومبل عربا اے اوس هم سر زریما اوس هم سر زریما د تیر په تیر پختون پاتیم ربا د هر نعمت او راکې د ممنون پاتیم غنم زیتون زعفران کوم بخلال خواړه راکا نخورم حرام توبه توبه.